زان کې بسوچ راولو جذبه د ایمان راولو تعمیر به دا یو نوی پاکستان راولو 25 جولای 2018 په پاکستان کې د حقیقي تبدیلې تاریخي ورځ د بیت نشان د تبدیلې پہچان عمران خان عمران خان انہیں 24 دپارہ فضل محمد خان پی کے 57 دپارہ عزیز خان پی کے 58 دپارہ سلطان محمد خان اور پی کے 59 دپارہ فضل شکور خان حقدار پر 25 جولائی 2018 باندھے پبیٹ باندھے مور وحلو سرا دا عمران خان دا حلقی تبدیل پرمیشن کے پل کردار ادا کرے اور صرف اور صرف دا عمران خان اور پیٹ پاکستان تحریک انصاف 400 دا